Assalamu alaikum, greanu kutun ko, eu zil via sahib zin bangash, stau sara mokhatib yam, umid laram che roga joda khushala boi, greanu kutun ko sangat asto pata da, che Pakistan Tehreek-e Insaf ki chairman Imran Khan sahib, the long march, daga kade de, elan kade de, nan Khyber Pakhtunkhwa sara Punjab noro ilako na sumra da PTI karkunan di ghabuzi alta Islamabad ta aur taso bade na hum khabar ve che matlab de da Islamabad kum intizam ya de ya kum maujooda hukumat mung da vel shu aga che kum de mukhtalif tariqo sara da kum motorway di da kum da Islamabad ta da tlalo lari di aga bandi kidi di اغه وجه نه کوم دی د حکومت اور د پی ٹی آئی کارکونان چې کوم دی اغه ترمنځ چې کوم دی لنجی شروع دی همدامونګه ویل شو کارکونان چې کوم دی اور د کوم انتظامی پولیس ته اغه خپل کې دغه شو دی خو زه تاسو ته یو درخواست کوم بالکل تاسو دی جلسو ته زی تاسو دی درنو ته زی تاسو عمران خان سپورټ کوي نه سپورټ کوي دې سره زما سره تعلق نشته خو زه صرف اور صرف د عوام ته دا یو میسج ورکول غواړم چې کوشش وکړئ چې د خپل ځان حفاظت وکړئ ولې چې ستاسو ژوند چې کوم دی هغه ډېر ضروري دی ستاسو د بچو ستاسو د کور ستاسو د هر څومره ستاسو سره ریلیټډ دي دغه سیاسي خلک دا تاسو ته هیڅ فایده نشي درکولی دا یاد ساتي چې کله هم په دې خلکو باندې سخت راشي نو بیا دا غریب عوام چې کوم دی دا بیا روډونو ته وځي دا هلته چې کوم دی کنا بیا سختې تیری بیا هلته کې تاسو به ډېر خلک کتلي وي چې هغه جیلونو کې به بند شوي وي هغه به بند کړي وي په جیلونو کې یا به ورباندې داسې اف آی آر شوي وي نو زه دا هېڅکله تاسو ته دا نه وایم چې تاسو د عمران خان مه سپورټ کوئ بالکل هغه سړی سپورټ کوي چې کوم ستاسو دپاره استاسو قوم د پاره استاسو ملک د پاره یو بهتر وی هغه کا سپورټ کوي خو دا ذهن کې ساتي چې دا سیاسي خلک چې کوم دي مونږه سو کوم سپورټ کو دا زمونږه هیڅ په کار ناراضي اور مونږه کا په کار زمونږه زب تاسو دا وایم چې زه د کور سربرایم زه د کور مشر یم ما څه ضرورت دی چې زه مطلب دی یو داسې لنجي کې یا یو داسې غلطي مقدمه کې سبا ما زه گرفتار شم او بیا زما د بچو تپوس والا سوک نوی چې هغه زما د بچو تپوس وکي نو زه تاسو ته هم دا درخواست کوم چې تاسو هم د خپل ژوند خیال وساتئ ولې چې ستاسو ژوند چې کوم دی ستاسو د بچو ژوند ستاسو د بچو خوشحالیانې ستاسو د کور خوشحالیانې چې کوم دی هغه ستاسو د وجې دي نو دا سیاسي خلک دي دا به کله ګرمېږي او کله به یخېږي کله به جذباتي کېږي کله به څه کوي سپورټ کوئ خو یو لیول پورې سپورټ کوئ مقصد می دادی چې د خپل ژوند خیر ساتي او امید لرم چې دا ورکوټ شان پیغام بستا وستا زما خوښ شوی وي او که تاسو ما سره دې کې اتفاق کوي ډیر ښه او کنه کوي زما خپل رائے دي نو ضروری خبره نه ده چې تاسو بم زما په شان سوچ لري ډیره مهرباني یو جهان مننه